بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم معززو کتونکو پدی ویڈیو کی زنن تاسو تا زمونږ امام حضرت امام ابو حنیفه رحمه الله چې د هغې ژوند یقینا د قرآن کریم د احکاماتو او د شریعت محمدیه صلی الله علیه وسلم یو عظیم او بهترین نمونه ده. د هغې هره معامله که عبادات دي که معاملات دي که معاشرت دی د هغې زنده مثالونه زمونږ مخې ته دي. د هغه مثالونو نه او د هغه واقعاتو نه یو واقعه زه نن ستاسو مخکې وړاندې کوم. امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی ډېر خوش اخلاقه شخصیت و. د ده په ګاونډ کې یو سړی اوسېده موچي و چمیار و، خو هغې سره سره هغه شراب کباب د الله نافرمانو کې مبتلا و. هر شپه به د هغه په کور کې ډول و سرنا یاران دوستان به راتلل او نشې تماشې او غیر شرعي او غیر اخلاقي چغې ګانې بجانې دا به کېدل. او ظاهره خبره ده چې ګاونډ کې امام ابو حنیفه صاحب و، هغې به پریشانه و خامخا. د یو ورځو نه یو ورځ وه چې پولیس والا راغله او دا چمیار دی یې راونیسه او بویې ته جیل ته. چې جیل ته یې بوته نو د شپې هغه مجلس او هغه میلس او هغه پروګرامونه او هغه آوازونه نه راتله. نو شپه خو تېره شوه، امام ابو حنیفه صاحب سار تپوس وکړو یاره دا ګاونډی بیګا بیمار و که څه وجه وه؟ د ده آواز خو مونږ ونه رېده چېرته تللی دی او که بیمار دی، څه مسله ده ورته؟ خلکو ورته ووایي چې خو پرون مازدیګر ماښام پولیس راغلی دی او پولیس والا نیولی دی بوتلی دی جیل ته. امام ابو حنیفه صاحب وی ښه، فوراً یې جامې بدلې کړې، سورلی یې راواغسته، خپله سورلي یې را روانه کړه، په اس باندې کېناسته او لاړو روان شو. ګورنر ته پته ولګېده د هغه علاقې چې کوم مشر و ګورنر و چې امام ابو حنیفه صاحب زما ځای ته را روان دی. فوراً د استقبال دپاره راووت، استقبال شو، ملاقات شو. حضرت څنګه رالی؟ یاره جی زما یو خدمت دی او یو کار دی. حضرت تاسو به ویلي زه به درغلی وم. څه خدمت دی جی وایي اډر کوئ. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ورته فرمایي زما یو ګاونډی دی، هغه ستا یو ایسیچو او پولیس ګرفتار کړی، د هغه د ازادۍ دپاره راغلی چې هغه را سره آزاد که. ایسیچو صاحب فوراً گورنر صاحب اډر ورکړ. هلکه پولیس والا دی امام صاحب هغه ګاونډی موچي بیګا چې تاسو ګرفتار کړی دی هغه آزاد کړي، د جیل نه آزاد کړی اوس. امام صاحب ورته وایي څنګه یار مونږ خو ګورې نه ضایع کړی، زمونږ خو ګاونډي ستا د ګاونډګیرۍ مونږ ډېر خیال وساته او ستا حق تلفی مو چې کوم دی نو دا نه ده کړی، لہذا هغه ګاونډي هغه آزاد که. نو په هغه باندې د امام ابو حنیفه صاحب د خوش اخلاقۍ او د حسن معاشرت ډېر اثر وشو چې ګوره زه یې روزانه تنګوم، پریشانه کوم، ګاونډیان رانه پریشانه دي
او دی امام صاحب سره دی چې غټ امام دی د زمانه غټ عالم دی مفتی دی او بیا هم چې کوم دی زما یې دونه لحاظ وساتو نو د هغه دغه خوش خلقۍ او د حسن معاشرت د وجې نه الله د هغه زندګي بدله کړه او هغه توبه وباسله او یو نیک انسان ترې چې کوم دی دا جوړ شو.